اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. 1602 نمبر حدیث شریف ہے 1672 نمبر. وعن معاویة بن الحکم رضی اللہ تعالی عنہ قال زمون سردار سیدنا حضرت معاویہ ابن حکم رضی اللہ عنہ دا حدیث روایت تے. صحابی نامہ دا معاویہ، اللہ پاک دے راضی شي، اللہ پاک دے خپل ځان ناراضی کی، اللہ پاک دے زما ستا او د ټول امت د طرفه بهترینی بدلی ورکړي. قال حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ فرمائی قلت یا رسول اللہ، ما عرض کو ہے دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، انی حدیث عہد بجاہلیت، زما زمانہ جاہلیت زمانے سره نږدې ده، یعنی اوس زه مسلمان شوی ما د جاہلیت زمانه سره زما زمانہ جوخته وم. وقد جاء الله تعالی بالاسلام، او اوس مې په الله پاک باندې ایمان راوړی دی، مسلمان شوی ما، یعنی تازه مسلمان شوی ما. د جاہلیت کارونه امې اوس پریښي دي. د جاہلیت په زمانه کې د ایمان راوړو نه مخکې به مونږ خلق وان منا رجالا، په مونږ کې بس خلقو یأتون الکهان، هغوی به د نجومیانو له ورتله، پالګرو او کوډمارو او نجومیانو له بتله. نو قال نبی علیہ السلام ورته فرمایل چې اوس دې کله ایمان راوړي مسلمان شوي فلا تأتهم، نجومیانو له به نه ځې راځې. نجومیانو له تګ د مسلمان دپاره منع دی، حرام دی، بلکې د کفر کار دی. قلت وی بیا ما عرض کو ومنا رجال یتطیرون، مونږ کې ځینې خلق داسې وو چې هغوی به بدفالي نیوه. بدفالي دې ته وایي سپیرتوب. مونږ کې داسې کمعقل خلق شته دی چې روزي که نه دی چوک ته دلته څوک وویني هو بس دا ورځ مې خرابه ده که ښې پلانې مې په سترګو لګېد، نامه یې مې مخامخ هم ورته وایي. اخلاق او زبان خو بس دغسې حال دی که نه، دې ته نه ګوري چې دا مشر دی که معذوره دی که سم دی، بس وي فلانې مې په سترګو لګېد ورځ به مې خراب چې ده داسې ویل چې ورځ به مې خراب وي، کېدای شي دا د ملایکو د امین وخت او ملایکې په امین وایي د ده به د رښتیا ورځ خراب وي، او دی بیا هغه پسې ورتپي چې دا مې دی په سترګو لګېدلی. نو او بعضې کسان وي چرګه چې بانګ ووایي دا سپیره ده وي حلالی کوي، او بعضې کسان وایي چې نارینه د کوره کم وخت کې وځي دغه ټایم کې به وي جارو نه وهي، بیا وي دا نارینه جارو کېږي. نو ولې که دا جارو نه وهو دوی به د جارو نه بچ شي، جارو کېږو به ټول ښه که خیر انشاءالله تعالی. نو دا سپیرتوب نشته، ها په اسلام کې سپیرتوب نشته. دا فلانې را پورې سپیره شو، ښه خواښې به ښه په ډنګ ډونګ باندې انګور راولي، همدا خواښې شوګری خواښې نه ده چې رکو تصبیرګي کوي، سجدې تصبیرګي کوي، او چې په دغه کې راپاسوله نو بیا ګډېږي، دا هم تاویږي، بیا نه ګوډې خوږېږي، او دا هم بیوټي پارلر ته روانه ده. دا اسونو نالونه وال چنده خو هم ورسره خپې اوچتې کړي. دې ته خو بجلیګر مولوي صاحب بل ټکی ویلی دی، خو موږ نه شو ویلی، موږ پرې بد ښکارو، او بس هغوی ویلی شو تکړه وایي ته ورسره څه لځې وي. نو انګور یې راوسته، بیا چې خامخا اوس غم خادي خو شته دی، دا خو ژوند کې پېښېږي. که څه پېښه وشوه دې کور کې نو بیا وایي دا را پورې دا انګور سپیره شو، هم ته سپیره یې، سپیره په دغه کې نشته، ښه په شریعت کې. تاسو حدیث ته غوږ دی که نه؟ معاویه رضی الله عنه فرمایي وایي جاهلیت کې به دا کارونه کېده، مونږ به بعضې څیزونه بعضې ځایونه او بعضې کسان ځان پورې سپیره ګڼل چې دا ځای را پورې سپیره شو، دا شی را پورې سپیره شو، دا کس مې په سترګو لګېدو سپیره شو. نو قال نبی علیه السلام څه جواب ورکړی دی؟ غوږ ورته ونیسئ. ښه پیغمبر علیه السلام په خبره خو به منع کوو که نه. ذلک شیء یجدونه فی صدورهم، دا یو څیز دی چې د دوی په زړونو کې دی. فلا یصدهم، دوی د کارونو نه منې نه کړي. مطلب دا دی د دې سپیره ګڼلو هېڅ حقیقت په اسلام کې نشته. د خبرې مطلب دا د دوی په زړونو کې هسې یو څیز راغلی دی او دا د دوی د کار نه منع نه کړي. مطلب څه دی چې دا د دې هېڅ حقیقت نشته دی د سپیره ګڼلو. ما پورې دا څیز سپیره شو، ما پورې دا کور سپیره شو، ما پورې دا
رشتہ دار سپیره شو، ګاونډي سپیره شو، فلانې مې ولید. حاجي قلت ومنا رجال یخطون، مونږ کې به جاهلیت زمانه کې څه کسانو هغوی به خط راښکوله کیره. ما مخکې هم تاسو ته ویلي داسې به یې په ځمکه یا په کاغذ ښې ډېرې لکیرې داسې ووهلې او یو کار دی د هغې دپاره اوس خپل قسمت معلوموي، څاروی اخلي، کور اخلي، کور جوړوي، رشته کوي چې دا به ما پورې بختوري که سپیره بی. نو هغه ډېرې لکیرې به یې چې والې وي هغې نه به بیا دوه لکیرې ورانولې که آخر کې به 2 لکیرې پاتې شي، بس وایي دا کار را پورې بختور دی، دا سیز، دا څاروی، دا کور، بس دا کوم. که هغه لکیرې به 2 ورانولې او یو به پاتې شوه طاق، جفت او طاق خو پېژنئ که نه، طاق به پاتې شو، نو بیا به ویل هو دا کار را پورې سپیره دی، بد دا نه کوم. دا خطونه بیا وهله. نو قال نبی علیہ السلام فرمایل کان نبی من الانبیاء یخط، په نبیانو کې یو نبی هغه دانیال علیہ السلام یا ادریس علیہ السلام، دانیال علیہ السلام یا ادریس علیہ السلام، شارحینو د حدیث دا 2 نامې اخیستي دي. نبی علیہ السلام فرمایي په نبیانو کې یو نبی یخط، هغه به هم لکیرې وهلې، د لکیرو علم هغه الله پاک ورکړی. خدا یاد ساتئ چې هغه وفات شو دانیال علیہ السلام یا ادریس علیہ السلام، هغه علم هم ورسره ختم شوی دی، اوس هغه د لکیرو والا علم نشته دی. فمن وافق خطه فذاک، که د چا خط د هغه نبي د خط سره یو شان شو خو بیا خو صحیح ده، او که د چا ورسره یو شان نشو نو بیا صحیح نه ده. نو اوس په پته څنګه لګي چې دا علم رمل او دا خطونه د هغه نبي د ادریس علیه السلام او د دانیال علیه السلام د خط سره یو شان شو که یو شان نشو، دا خط د سره اوس پته نه لګي یا منسوخ شوی دی، ختم. لهذا په خطونو په لکیرو باندې دا قسمتونه معلومول دا حرام دي، ناروا دي. رواه مسلم، دا حدیث امام مسلم رحمه الله روایت کړی دی. 3 خبرې حدیث کې راغلي، نبی علیہ السلام موږ منع کړي او 3 واړه د جاهلیت، د کفر او د شرک د زمانې کارونه دي. چې د جاهلیت کارونه دي، د کفر کارونه دي، د ګناه کارونه دي، حرام اب کو که پریدو به. نمبر 1 کوډمار کس لورتګ، کاله ورک شوی دی فلانی دی کې بابو داغه نوک ګوري نشته دا کاله بیا ملو شي یا به ملو نشي او کې دې شي په دې تک کې ته ایمان موبایلی، دومره خطرناک کار دی. اوس باندې کېدل د باندې کېدل خدای ته خپل کار دی، باندې کیږي چرته مو پاخه د تونه دی راکی علماء ته زمونږ وګ نشته او د آخرت په حق لا زمونږ څومره یقین دی ایمان دی، نو بس هغه چاته پته دی بدل ته لار سره کوي آخرت کې غواړه داسې پکشته. آخرت د میلې ورځ کوي، د سخت ورځ د الله ورځ د الله پاک سره د عافیت معاملو. یو د کوډمار لورتګ، نجومی لورتګ، دا منه دی نبی علیہ السلام باندې فرمایلی دی. دویم څوک یو کس یا یو سیز یا یو شی یا یو ځای سپیره ګڼل، دا نشته دی، سپیره توب نشته په اسلام کې. بس نه سپیره د یو کس دپاره هغه ځای دی چې کوم ځای کې د ګناه او که نافرماني وکړه، سپیره نه و خو د ګناه د وجې نه د پورې څه شو سپیره شو. اوس که د په دقه ځای فوري توبه وویست او د لپاره بیا بختور شو، نو سپیره توب شته نه. یو وخت او ټیم په دې اوو ورځو کې نه دی، هفته کې یو ورځ هم سپیره نشته، ټولې بختوري دي. خو چې چا نه کم ټیم کومه ورځ ګناه کې تېره شو، دا ټیم او دا ګناه د ده لپاره سپیره ده، د نور چا دپاره نه. بختوره کېږي به څنګه چې فوري توبه وباسي په دغه ورځ کې. او دغه شان یو شخص هغه انګور وي او که زوی لور د چا وشي نوسې نوسه وشي او دی وایي چې دا ما پورې سپیره شو، نه چې کوم شخص ستا دپاره د ګناه ذریعه وګرځېده دا سپیره دی، د ګناه ذریعه چې وګرځي او چې بیا د نیکۍ ذریعه وګرځي او د توبې ذریعه وګرځي هغه سپیره نه دی. او درېیمه خبره وویله چې خط علم رمل ورته وایي د نجومیانو دا لکیري مکیري، نو دا حرامي دی. الله پاک دې زموږ د ټولو حفاظت وکړي. نمانځه سبق اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه، اے الله اے زمونږ ربا راکې مونږ ته دنیا کې ښېګړه خوبي، یعنی دنیا کې هر یو کار سم کی، چې دنیا هم سمه شي څومره مشکل به حل شي. نو دا مونږ او تاسو په مانځه کې الله ته وایو یا الله زمونږ دنیا سمه کړي، محتاج دنیا به هم ترې غواړو. اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الآخرة حسنه، دویم ټکی څنګه دی؟ وفي الآخرة حسنه، او یا الله ای زمونږ پروردګار مونږ ته په آخرت کې اصل زندگی هغه ده، دلته هم ډېره تېره کړه لږه تېره او لږه پاتې ده که ډېره پاتې ده، او دا ډېر هم چې تېره کړه پوه شوئ پې تاسو که پې نه پوهئ بلي ماما خو مونږ کې ټولو نه مشر دی، یعنې دا نور 60 ساله 70 ساله مشران هم ناست دي، نه تپوس وکئ وایي تاسو الکتوب څنګه تېر شو، ځواني څنګه تېره شوه، د واده نه مخکې زندګي هم څنګه تېره شوه، واده نه پس زندګي څنګه تېره شوه. نو دي خو لا پرېږده په سوونو کاله زندګي په زرګونو کاله زندګي چې کوم پیغمبر ته میلو هغه نه تپوس وشو ژوند څنګه تېر شو، وایي لکه چې یو حال وي، لکه دا جومات حال دی دلته ور دی که نه، او یو دلته د محراب کې وري په هغې راننوتم او ایثار نه شم او داسې ترې ووتم، څومره وخت به پرې لګېدلی، داسې زرګونه کاله وي تېر شو. نو اصل زندګي ګوره د آخرت ته، آخرت هېر نه کوي. مونږ د دې اوس وخت خلکو نه بیخي هېر شوی دی، کارونه ډېر شوي دي که نه، نو سوچ تم نوزګاري ګو لږ خیر دی 40 غنټو کې اس یو ځل ځان ته داسې وایه نوم ځان ته له فلانکي خانه آخرت شته ګورې ښه
مرګ شته بس تا نه به لوی بزرګ جوړ شي که خیر په 24 ګنټو کې یو ځل ځان ته غږ کوه هغه د کېدو وخت کې وي که کار کسب وخت کې ځان ته نومله پلانکي خانه آخرت شته ګورې مرګ شته اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وفي الآخرة حسنة او په آخرت کې مونږ لا ښېګړه او خوبي راکړي د آخرت مزل کوم دی نه شروع کېږي ځان کدن الله دې په مونږ آسان کړي او الله دې مونږ نه شرموي دې موجوده خلکو ته او بیا د آخرت دویمه سختي کومه یو ده د قبر دا سات نه دا تبه چې اخرنۍ پکې دي او 2 ټراله خوري ورواړي او نیمه ټراله کاڼي پکې دي 12 پیسې بس هغه خو سره سری ساری کی نه بیا مونږ ولې د خسته خسته بنگلو نه لاشونه اوچت نه کچې د غادرو تم یو په فورمونو باندې به خوبونه کول خولي فورمونه خسته خسته کمرې او د غینم لاشونه اوچت تم یو اجرو کې دفن نو مونږ بلاسه نه دفن کایس نو سخت یو دغه مرحله ده سخت او دلته ګورې څوک چا سره په کار نه راځي نو یا الله دغه ته مونږ له ښېګړه راکا خوبي راکا دغه ځای کې را سره نرمي وکړه آخرت هم ښه ښایسته او بیا د محشر ورځ حساب ته مخامخ کېدل د زری حساب به کېږي د زری حساب شته دا ټکې به نه کوئ پاکستانیانو چې څوک یې تپوس کوي تاسو خو دا ټکې کوئ که نه د بجلۍ د غلا په وخت کې هم څه وایي څوک یې تپوس کوي مړه نو ولې تا د تپوس په ورځ باندې ایمان نه دی راوړی وبالیوم الاخر آمنت بالله وملائکته وکتبه ورسله واليوم الاخر څه مطلب د حساب په ورځ باندې می ایمان دی ذره نیکي چې چا کړي هم ځای نه ده ورته بدل میلاویږي او ذره بدي چې کړي هم ورته سزا میلاویږي څوک یې تپوس کوي به کافر کوي خیر دی وایي د هغه په ایمان نشته مسلمان به داسې نه وایي څوک یې تپوس کوي او تپوس والا ژوندی دی که مړ دی اوده دی که ویښ دی هر څه ویني ګوري په تیاره کې مې ورته ښکارم او په رڼا کې مې ورته ښکارم او کونډې مې ورته پټې ښکاري که د بنیرې نه پنایي او که دې خوا د بنیرې نه هم ورته ښکاري ځان له دوکه ورنه کو ګورې نو وفي الآخرة حسنه په آخرت کې مرا سره ښېګړه وکړي خدای خوبي یعنی هر سره آسان نیازبینه معامله را سره وکړي الله مونږ الله ډېر نیازبین ساتلي الله پاک دې قبر او آخرت کې مونږ او تاسو سره نیازبینه معامله وکړي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وآله وسلم